بسم الله الرحمن الرحیم. سلامونه ولیکې هیله علامه زم ټول ورغو جوړ اوسئ. نن درې دشم لیسن وایو میلینګ ټاب وایو. په میلینګ ټاب کې مو ګریډ ګروپ همدارنګه سټارټ میل میرج ګروپ وایو چې په دې کې کوم موضوعات دي. کنټرول ډبلیو کنټرول ان. راځو میلینګ ټاب ته. دلته هم د ریبون کې هم څو دانې ګروپونه موجود دي چې لومړی چې د ګریډ ګروپ همدارنګه سټارټ میل میرج ګروپ دی. دا انشاءالله نن دواړه وایو. په لومړي ګروپ کې چې دی د انول بخش دی، یعنې د یوې نامې دپاره موږ پوښ جوړوو، یعنې پاکټ ورته جوړوو. په هغو ادرس او نور کوم مشخصات چې دی هغه ورته څه کوو، لیبل کوو یا نوشته کوو. دلته راځو انټر کوو یې. دلته هم لومړی موږ هغه ډیلیوري ادرس، یعنې کوم ځای ته چې موږ غواړو دا لیټر ولیږو د هغه ځای ادرس ورته ذکر کوو. مثلا کارته آریانا نا لومړی سټریټ، لومړی بلاک او دویم شی، دویم یا لومړی سټریټ. او دلته هم هغه ریټرن ادرس، یعنې که چیرې دغه وانخلي چې بیرته موږ ته دوباره راوګرځي هغه ادرس ورته ذکر کولی شو چې کوم ځای کې. مثلا کارته 4 دویم بلاک سیکنډ بلاک او څلورم شی فورت تھرد سټریټ. دلته ورته ذکر کوو. او که چیرې الیکشنیټ پوسټر ولرو دا ځان ته یو څه غواړي، اډیټ انس غواړي، یعنې ځان ته لایبرري، یو ځان ته یو اکشن دی. دلته هم دغه بره کومه نوشته وي که نه وي اومیټ بخش کې دلته هغه ورته یعنې دغه ریټرن ادرس ورته ذکر شي که نه شي. دلته نور مایکروسافت آوټلوک بخش دی. دلته هم نور مشخصات ورته ذکر کولی شي د کومه په نامه موجود دی. دلته هم آپشن دی، دلته هم راځي د آپشن. بلکې چیرې وغواړو پرنټ کړو دا ځای موږ هغه سلیکټ انټر کوو او پرنټ کیږي. او ډاکومنټ کې که چیرې موږ غواړو چې دلته په ډاکومنټ کې اډ شي همېدو ځای مثلا په دې شکل موږ ته په ډاکومنټ کې اډ کیږي په دې شکل، یعنې د انویلپ هغه شکل چې دی د کوم پاکټ په دې شکل وي هغه شکل موږ ته څه کیږي دلته انزرټ کیږي. او که چیرې وغواړو آپشن کې موږ نور تغییرات راولو. دلته هغه سایز چینج کولی شو، په دې سایز کې وي دلته سایز ورته کوچنی لور د انویلپ سایز چې دی. همدارنګه فونټس یې ورته چینجولی شو چې په کوم شکل وي، دلته وي بولډ وي په دې شکل وي. ډیزاین نومې ورته څه کړو، اندازه په دومره اندازه وي، په دومره اندازه وي هغه ورته څه کولی دوزه کولی شو. دلته هم دی خو د ډیلیوري ادرس فونټس و، دلته هم د ریټرن بخش هغه د نوشتو ډیزاینونه دي چې په دې شکل وي، اندازه هم دومره وي ورته تعینولی شو. دلته هم هغه اندازه لیفټ ته څومره وي، رایټ ته څومره وي، دلته هم موږ ته هغه څه کېږي معلومیږي چې په کومه اندازه دې طرف ته څومره وي. د ریټرن ادرس په کومه ساحه کې وي دلته موږ ته په پریویو کې هر یو معلومیږي. مثلا په دې شکل هغه کې په مو اندازه څه راغلل، تغییرات راغلل. بل آپشن کې دلته هم پرنټینګ آپشن په دې شکل وي، د پرنټ په دې شکل وي. موږ هغه کول چې پیس ډاون وي یا نه وي، پیس اپ وي، موږ هغه ورته کولی شو په دې شکل وي نوشته دو ځای هغه ورته تعینولی شو. ډیفالټ ټرای وي که په کوم شکل وي په دې شکل. همدارنګه دا اډیټ الکترون پوسټیج همدا ایډینس ته اړتیا لري. او لیبل یې دلته هم ورته تنولی شو، یعنې هغه لیکنه یا نښه چې کومه ده دلته موږ دلته هم ورته تنولی شو. دلته هم
هغه لیبل ورته چه کولی شو تعینولی شو. مثلا دلته راځو لیبل بخش کې هغه لیکنو نښل شکل چې دی چې په کوم شکل وي په دې شکل یا د دې ریټورن ادرس چې و هغه د ډلیور ادرس ته چینج شي یا چینج نشي د زموږ هغه د کارت آریانا کارت چاپ سره چه شي چینج شي یا نشي د زموږ هغه ورته سلیکټ کولی شو. او بل فول پیج اپ د سم لیبل وي یا که په دې شکل وي په دې شکل وي هغه ورته چه کولی شو یا سنګل لیبل وي دلته هم اندازې ورته چې د کالمونو اندازې په څو روګانو کې په څو کالمو کې ده نوشته یا لیکنه ورته ځای په ځای شي هغه موږ دلته ورته که په فول لیبل کې وي یعنې فول پیج کې وي هم ورته یې دوزه چه کولی شو سلیکټ کولی شو. که په ډاکومنټ کې راشي یعنې په نیو ډاکومنټ هم په دې شکل موږ ته راځي کنټرول زیډ. او که چېرې وغواړو دلته خپله هغه پوزیشن د پرنټ لیاوټ ته د ریډ موډ نه پرنټ لیاوټ ته هغه شکل هم چه کوي چینجوي. ریفرنس بخش ته راځو د میلینګ بخش ته البته دوی خو نور موضوعات دلته هم د لیبل آپشن نه دي چې په دې شکل اندازه وي په کوم اندازه وي دلته د پیج پرنټ په کوم اندازه په دې اندازه وي ټایپ یې هایټ یې یعنې لوړوالی یا نور سایز یې موږ دلته ورته تعینولی شو. دلته هم هغه د لیبل وینډور ورته تعینولی شو په کوم شکل وي نور ډیټایل یې هم دلته ورکولی شو چې یعنې خپله یو کسټمایز کړو دلته پریویو کې اندازې ورته تعین کړو چې په کوم اندازه لیبل وي دلته هغه اندازې ورته چک کولی شو په موږ اندازه چینجولی شو په دې اندازه دلته وي د سایز د تاسو لږ څه زیات په دې شکل همدارنګه په دې کې مې څه تغییرات راولم دې کې مثلا دا ورته چینج کړو دلته هغه ورته کسټمایز کولی شي یعنې دا اندازه هم یو څه کموم دلته هم په دومره اندازه یعنې په دې شکل موږ دلته یو سټایل ورته کسټم کولی شو د لیټر په شکل وي د کسټم په شکل وي دلته هم اندازې ورته چه کولی شو کوم اندازه چې په دې اندازې په دې اندازه دلته یې ورته کسټمایز کولی شو چې کومه اندازه غلی کراس یې څومره وي دې طرف ته څومره وي هغه ورته چه کولی شو لیفت نه رایټ نه هغه ورته دوڅه تعینولی شو چې کومه اندازه وایټ ولري ونلري هغه کولی شو. بل چې دی دلته نیو لیبل دغه بخش دی که چېرې نیو لیبل موږ خپله وغواړو د څخه کولی شو او چېرې په موږ ټایپ کې په موږ سایز کې وي هم موږ کولی شو دوزه ورته انتخاب کړو مثلا په دې شکل او دا هم د پوسټیج بخش و په دې شکل موږ کولی شو. او که چېرې وغواړو چې دو زموږ بغیر د زموږ خپله یو انیولیک جوړ کړو ډیزاین ورکړو هم کولی شو کنټرول ډبلیو کنټرول ان دلته راځو لیاوټ ته د لینډسکیپ بخش ته اړو سایز د صفحې هم دلته موږ د لیټر سمال یو لیټر دپاره چک وو او پوسټ سکریپټ دپاره هم کیدلی شي دلته د لیټرینګ سمال لیټر په شکل چې جوړوو دلته راځو یو چې انزرټ کوو ټکسټ باکس چک وو غواړو خپله یې ډرا کړو دلته یې هم آدرس وي هملته موږ ذکر کولی شو مثلا کارت آریانا چون سرک چې وي هغه ورته کولی شو یا بلاک او نور مشخصات دلته ورته ذکر کولی شو. یو بل باکس هم دلته چک وو ډرا کوو انځیر ته راځو یو بل باکس هم یې داسې چک کولی شو ډرا کولی شو کسټمایز ډرا دلته هم د لاندې راځم داسې شکل د اندازه یو څه تاسو ته ښه معلوم شي په دې شکل دلته هم دومره بس دلته هم هغه
کارتای 4 هغه نور مشخص دلته ورته ذکر کولی شو. بیا ډیزاینونه هم دلته ورته چینجولی شو چې نوشته په کوم شکل وي، مثلا د نوشته شکل د دو رنګ وي، د نوشته شکل د دو رنګ وي. په راتلونکي کې انشاءالله موږ د ډیپلومې ډیزاین نور ډیزاینونه هم وایو چې دلته په دې شکل نور مشخصات په دې شکل وي. دلته هم د مارک لپاره یعنې یو ټوشیپ وي، هغه کومه ټاپې په شکل دلته هم کولی شو. مثلا دلته یو مارک ولیدي د دو رنګ په دې شکل وي، نور رنګونه موږ ورته کولی شو په دې شکل یې رنګ وي، هغه ورته شکل پوزیشنونه دلته چینجولی شو. دا هم د چی شو بخش شو د انویلیپس بخش شو چې ومي. یعنې په راتلونکي بیا آی ډي کارت نور ډیزاینونه هم کولی شو چې وټ کوم لیسنونه خلاص کړو، بیا یو څه ډیزاینونه هم پروجیکټونه لرو چې هغه به انجام کړو. کنټرول ډبلیو دلته هماغه دی، کنټرول ډبلیو، کنټرول ان. بل بخش چې دی د سټارټ میلینګ میرج ګروپ بخش دی. په دې سره موږ کولی شو یو لیټرینګ دلته ولیږو، بل ځای غواړو یا ایمیل آدرس کولی شو ولیږو. دلته هم موږ ته لاندې لیږي greet one document and send it to multiple people. یو ډاکومنټ موږ کولی شو څو کسانو ته ولیږو په عامه په یوه وخت کې. که ایمیل وغواړو هم د ایمیل دلته ویني خپل لیاوټ ته هغه پوزیشن چینجوي. دلته موږ هغه د ایمیل هم لیکلی شو کنټرول زد. یا دلته یا که انویلیپ شکل وي دلته هغه مغه د انویلیپ آپشن راسي چې په کومه اندازه وي دلته په دې شکل چې موږ کوم جوړ کړی و هغه موږ ته څه شو دلته اډ کړل شو، انځور کړل شو. او که لیبل وي لیبل دلته ورته هغه سیټینګ چې مخکې موږ ورته تعینولی شو. که ډایرکټوري شکل وي هم کولی شو د ځای هغه ورته په ډایرکټوري شکل موږ چک کړو ولیږو. که نورمال ډاکومنټ په شکل وي د نورمال ډاکومنټ پیج په شکل وي، مثلا زه دلته لیاوټ کې پیج ورته دلته راځم، دا خو دلته دی بل لیکنه که چېرې د پیج روټیټ په دې شکل وي هم دلته کولی شو هغه موضوعات چک کړو ورته جوړ کړو. او همدارنګه سټپ بای سټپ میل میریج وي دلته راځي. د زموږ کولی شو په دې طریقه د لیټرینګ جوړو. مثلا د لیټرینګ لپاره یوز کرنټ لپاره نیکسټ ټایپ ا نیو لیست ګریټ. دلته موږ کولی شو چې هغه یو نوی ادرس لیست ورته جوړ کړو. مثلا ټایټل چې دی موږ ورته نشته کولی شو چې اډمن دی که نه اډمن دی. او همدارنګه فرست نیم یې چې دی احمد دی، او لاست نیم یې چې دی خان دی. او همدارنګه کمپنۍ نیم یې چې دی چې هره کمپنۍ مثلا دی سلطان کمپنۍ موږ ورته لیکلی شو. ادرس د لاین لیکلی شو چې چېرته موقعیت لري، لومړی سټریټ او داسې مشخصات ورته چکولی شو دلته اوکې ورته جوړولی شو. دا د مایکروسافت افیس ادرس لیست په شکل دلته موږ ته څه کېږي سیو کېږي. دلته سیو شو. دلته یو نوم موږ نه دی ورته کړی، مثلا د که ایچ په نامه دلته څه شي سیو کړل شي. هغه مشخصات همالته څه شول سیو شول. دلته بیرته میل میرج ریسیپینټ رسي. دلته هم مغه بخش دی، دلته یې که خلاصوو که چېرې دلته چک وو خلاصوو ټایپ ا نیو لیست دلته هم هغه لیست بل جوړولی شو. مغه مشخصات دي دلته مغه مشخصات موږ ورته کولی شو جوړ کړو. او دلته هم یوز اکسټین لیست موږ کولی شو چې مغه یو لیست موږ جوړ کړی دی موږ استفاده کړو. مثلا د ده نه موږ چک کړو دا لیست موږ ته اوپن کړو، مغه لیست ریسیپینټ کولی شو
چوز کوئ دا خو د آوټلوک مایکروسافت آوټلوک بخش دی. په دې شکل دا خو د سټارټ میل میریج او همدارنګه د ریسیپینټ هغه یو لیست چې ورته جوړوو چې چېرته ولیږل شي نور شي موږ کولی شو هغه ورته یو لیست ورته چې کړو جوړ کړو. او ایډیټ ریسیپینټ لیست کې چېرې موږ غواړو په دې کې ایډیټ راولو مثلا سورټ په نزولي او په سعودي هغه یې نوشته کوو شکل نوشته کوو دا زموږ کولی شو ټایټل یا لیست سعودي نزولي شي هم دلته هغو کې چېرې څي تغیرات راځي. او که غواړو چې په دې کې مثلا په لاست نیم کې دلته چک کړو کمپیر کړو د بل څه مقایسه کړو هم کولی شو. او همدارنګه نون لیکو او که چېرې دلته نور مثلا ډپلیکینټ په دوه ځایو کې معلومات هغه کړو غواړو هم کولی شو. ریسپینټ پوینټ دلته کولی شو چې هغه بل ریسپینټ پیدا کړي د استفاده سره. همدارنګه دا هم د وایلیډ ادرس مربوط دی چې اډیډنس یو اکشن دی دوه پورې مربوط ده. دلته هم دا ایډیټ کولی هم شو. دلته هماغه کوم لیست چې دی دلته موږ ایډیټ کولی شو نو انټري هم کولی شو نور مشخصات دلته ورته اډ کړو. ډیلیټ انټري هم کولی شو د واسطې دلته هغه د لیست رو چې کومه ده هغه ډیلیټ کړو په دې شکل مایکروسافت افس کې ثبت کړل شي. دا هم د ګریډ او همدارنګه سټارټ میل میریج هغه بخش و چې د انویلیف دپاره یا د نامې دپاره یا د یو لیست دپاره د ریسیپینټ لیست دپاره موږ کولی شو استفاده وکړو.